أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. دي سورة مبارك توي سورة هود على نبينا وعليه السلام. هود أنبياء كي يو نبي تير شوي دي چ اغا الله پاک قوم عاد تا چې په ټوله دنیا کې د ټولو نه زور اور تیر شوی دی، الله ولړی لوی لوی قوتونه او طاقتونه ورکړو، هغه ته الله پاک پیغمبر را لګلو. دا غ پنوم باندې دا صورت موسوم دی، نوم ته ورکړی شوی دی. دی صورت مبارک کې الله تعالی د خپل قدرت دلایل ذکر کړي او د سابقه انبیاو او د امتونو د غنو پکې تفصیلی حالات ذکر کیږي، لکه نوح علیه السلام، هود علیه السلام، صالح علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، لوط علیه السلام، شعیب علیه السلام. د دې پکې تفصیلی واقعات ذکر کیږي او د موسی او هارون علیهم السلام پکې اجمالی بحث مختصر کی. دا ټول قومونه الله پاک هلاک کړي په سبب د نافرمانو د الله او د انبیاو، او په دې کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا په پوره دین باندې د 100% کې دلو حکم دی. اغي اسیم په پوره دین باندې و خو الله پاک وی اغي تا مونږ ته اوري. دی کې چې د کومو قومونو د هلاکتونو واقعات دي هغه پوره په تفصیل سره دي. د دې وجې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم به فرمایل چې شیبتنی هودن، زه سورت هود بوډا کړم، ځکه دې کې ډېر ډراونی واقعات دي د دغه اقوام. سورت مکی سورت دی، الله تعالی پکې دغه د قومونو واقعات د قیامت تذکره، اثبات د توحید، اثبات د رسالت، حقانیت د کتاب الله، او اثبات د بعث بعد الموت، دوباره ژوندون، رد شرک، الحمدلله. دا ټول خبرې پکې مفصل بیانیږي. د دې صورت د شروع کېدو نه مخکې مخکنی صورت کې آیت نمبر 73 دا غیر ترجمه لګه ګډه وړه شوې ده، هغه ته یو ځل بیا ګوره. د نوح علیه السلام په واقعاتو کې الله پاک بیان کړی دي 72 نمبر آیت، فإن تولیتم، نوح علیہ السلام دی خپل قوم ته وی ک تاسو اعراض کوی زما د نصیحتنا، نو فما سألتكم من اجر، ز تاسو نه سعی وز مزدوری خو نه غواړم، ان اجر الا علی الله، نه دا بدلا او مزدوری زما مگر په الله دا، و امرت ان اكون من المسلمین، او ما ته حکم دی چې زه دی یم د مسلمانانو نه تابعدار د الله پاک. نو فکذبوه،
دغه قوم دروغ وګڼه هود نوح عليه السلام لرا نو فنجیناه بس مونږه نجات ورک نوح عليه السلام تا د غرخیدلونه ومن او هر هغه چاته نجات ورک معه چې د سرو فلفل کې پکشته کې وجعلناهم او اوګر ذول مونږ دغه خلق چې د سره پکشته کې کم پاتې شوی خلائفا جانشینان چه اغنور غرق شو دی رستو پاتی شو او دا دی نمی باقی پاتی دنیا آباد اکلا او پا دی کم خاص کر چه دا نوح علیہ السلام کم خپل اولاد خپل اولاد نه غیر چه و سرکم وو دا آغی نسل نه دی پاتی شو نو جعلنا هم اگر دول منگ دوی خلائفا چه رستو پاتی شو داغی غرق شونا و اغرقنا او دوب کرل منگا الذین کذبو بی آیاتنا اغی خلقو لچه دروغی گنلیو احکام زمونگا فنظر تو اگورا کیف کان عاقبت المنظرین سرنگی شوی دی انجام دا آغا خلقو چه اغیبا یا رولی که دل اس دی صورت مبارک تا گوره بسم الله الرحمن الرحيم الف لام را دا حروف مقطعات دي چې په معنا باندې صرف الله پوي کتاب دا قران کریم داسې کتاب دی او حکمت چې مضبوط کړي شي وي دي آیاته آیاتونه دی قران د دې قران ډیر مضبوط آیاتونه دي دې کې چې کومه خبرې دي نو هغه د کاڼي کیرخه خلک وایي خدا غې نه مضبوطی دي ځکه کاڼي چې مات شکیرخه به کروانی شي دا دروانې دون دي او پسونو کاله اوشو د یو زبر زیر پیش د یو حرف د تبدیلې پکې د خپل زینب ولر ته کېدل دا نه دی راغلی ډیر مضبوط کتاب دی ثم فصلت بیا په تفصیل سره بیان کړی شوی دی دا کتاب سورت سورت آیت آیت من لدن حکیم خبیر دا هغه ذات د طرفنا حکیم چې خاوند د حکمت دی خبیر نو خبردار دی پاره او سیز باندې په دې کتاب کې الله د طرفنا حکم دی الله تعبدو الا الله تاسو عبادت مکوي الا الله مگر د یو الله نه غیر بل هیڅوک لایق د عبادت نشته چې داغه د عبادت وکړي شي ځکه هغه د کائنات پیدا کون کې د دې مربي او د دې مالک دی نو د بل چا سره سخای چې داغه د عبادت وکړي شي ځکه هغه د دنه علاوه چې سوک دی او سدین او ټول مخلوقات دي د مخلوق عبادت نشي کولی او پدې کې دا حکم نه ماته چې ته د خلکو توایا اننی یقینا چې ز لکم ستاسو د پاره منه د جانب د هغه الله نه د کوم الله چې د عبادت حکم نه پدې کې دا غه طرف نه نذیر ان يرون کې يم وبشیر ان وزیر ور کون کې يم يرون کې يم هغه چاله را چې سو خبر دا غه نه مني زیر ور کون کې يم زه هغه چاته چې سو دا خبر مني او عمل به باندې کوي بل پکې دا حکم دی و ان استغفروا او دا چې تاسو بخنه غواړئ ربکم د خپل ربنا نو دوه سیزونو باندې رب حکم وکړه توحید او استغفار باندې چې الله تعبدوا الا الله ان استغفروا ربکم دا الله نه غیر د بل چا عبادت مکوي او دا الله نه بخنه غواړئ ځان له استغفار وایې او استغفار قابل قبول دا آغا چایی چی دا ایمان خاون دی نو توحید مقدم شد ثم توبو بیا توبی و باسه تاسو الیه دغی اللہ تا یمتعکم دا اللہ با نفع در کی تاسو تا یعنی مقضا نفع دا دیر وقت دا پار دا اغشتلو برا تدر کی متاعا حسنا نفع خیستا الاجلن تر یونیتی پوری مسمن چی آغا مقرر دا اللہ پنیز بانیو تاسو تا معلوم ندا
تاسو کې د هر یو کس د مرګ نیټه چې کوم ده ترغه پوری برته نفع در کی اسباب د ژوند برته در کی ویؤتی او ورکی دغه الله تعالی کل ذی فضل فضله هر خاون د فضل تا فضیلت پلرا یعنی سوک چی وتا اهل د فضیلت کاری اغی ته فضیلت ورکی غورواله ورکی د زیادت د عمل توفیق ورکی و ان تولوا او کچره تاسو مخ واړو فإني پس بشک ذ چیم اخاف علیکم ذ یریګم پتا سو باندې عذاب یوم کبیر د عذاب دا غیر وذ غټینا ډوډی لو ی غټ ورو در روان ده او باقی کې به قسمه قسم عذابونه نو کدا خبرم را سره او نه منل چې دی الله عبادت وکي نو در باندې یریګم چې الله بدل سزا درک الا خبردار إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ دغه الله طرف تور ګرځې دل دستاسو وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ ودغه الله پاره سیس باندې قدرت لرون کې دي نو چې ارشي باندې قدرت لري نو پدې هم لري چې تاسو بزان ته دوباره مخامخ کوي الا خبردار انهم يقينا چې دا خلق چي دي يسنون صدورهم دی اړی سینې خپلې لیستخفو د دې لپاره چې دی پټ شي من هو د الله پاک نه دی د الله نه ځان پټی یعنی د پیغمبر خبره هغه د الله خبره ده نو دی کې با چې کوم خلق پلار باندې تل نبی کریم السلام بچا ته دعوت ورکو نو چې څوک پلار روانو هغه به زر داسې مخ واړو چې کنه ما اونوینی یا زی اونوینم نو الله تعبیر دا غینا د خپل ځان نه په پټوالی سره کوي دی وی زمانه ځان پټي الا خبردار حين پاغه وخت کې مدینه شي پټي دی یستغشونا چې دی ځان پټي سیابهم پجامو خپلو کې دی خو زمانه پټ نه دی کدی پجامو کې ځان پټي نو ام دی ما تخکار دی یعلم الله ته معلوم دی ما یسرونا هغه حالات او خبرې د دوی چې دی پټي ساتي و ما او هغه حالات او خبرې د دوی یعلنونا چې دی ښکارا کوي الله پاک ته د چا پټ او ښکارا دا یو شی دی ځکه دا غنه پټ څه شی نشته هغه ته عالم الغیب والشهاده وینو زمون په نسبت باندې چې مونږ ته ښکارا دی هغه ته معلوم دی که څه پټ دی هغه ته معلوم دی دا الله نه پټ په پورا کائنات کې یو ذره نشته هر څو تخکار دی او پډاګ دی ورته انه دغه الله تعالی چې عالم پوی دی بذات الصدور په ذات د سینو باندې چې مراد ته زړونه دي په زړونو الله پوی دی و ما من دابه فی الارض الا علی الله رزقها د خپل عموم قدرت بیان کړي چې په دې ځمکه کې څومره زنده سر دي نو د هغې خوراک سکاک دا په الله دی اوس د اسمان غیاد نه کړل نو اسمان والا خوراک نه کوي ځکه اسمان کې ملائک دي او د ملائکو خوراک چې کوم دی نو هغه رزق دی دا ذکر دی تسبیحات دي منځونه څومره تابعداري چې ده د هغې اب از هغې خوراک هم دی هغې ته د خوراک ضرورت نشته د خوراک سکاک او د نفسانی خواهشاتو نه هغې مبرا دي ځکه پکې ملائکو کې ذکورت انوثت هم نشته مذکر مؤنث نه مذکر دي نه مؤنث دي نو ته د خوراک سکاک ضرورت شته دی وجې د ځمکې سیزونه یادوي ځمکه او د ځمکې سره متعلق نظم کې سره متعلق بیا که په دې فضا کې دینو اغم شو او اغیم کله کله پزما کې ګرځي دلته کې دابه یاد کړه او دابه لفظي معنی دا ما يدب على الارض چې زما کې باندې ګرځي کوم نو د هوا د سیدونم پزما کې باندې ګرځي کله زما کې ترازی او که زریف دا اعتراض وکي چې ابو والا خو یاد نکړل
اغي په پزمکه نه ګرځي نو او په پزمکه پرتی دي نو په اوبو کې ګرځیدل داسې لکه پزمکه ګرځیدل او باقی پاتې خپي او نخپي کېدل نو هغه پزمکه باندې ماران دغه ګرځي خپي نشتا نو الله فرمایي وما من دابتن نشت دې کم زند سر حیوان فی الارض وی پزمکا کی الا علی اللہ رزقها مگر دے پا اللہ باندے رزق داغ حیوان ویعلم او اللہ تمعلوم دی مستقر رہا زید او سیدلو دا داغ ہر دابے چکم دے اسی گی پو سلو کی دن میں گیان اسی گی اللہ دا رزق ورکے و گٹو کی دن قسما قسم زنزی او دا پشکی او دا یو سبل صدا اوسیگی الله او در رزق ورکی پوبو کی دننا پا هزارها قسم مخلوق دی الله او در رزق ورکی نو آغت ہے زی معلوم دی هر چالا پا غی خپل زی کی رزق ورکی ومستودعها او الله تا معلوم دی مستودع دهر یو سیز مستودع د ودیعت نه دی ودیعت وی امانت تا کم ځای کې چې دی امانت پروتی د پیدایش نه مخکې اقذ د مور خېټه یا د پلار شا نو دا چې د هر شی بیا کدا ګینه پیدا کیږي کدا مور نه براه راست پیدا کیږي مستودع د هغه بیا د خپل مشرانو ذکور په شا کې کلن دا ټولې خبرې موجود دی فی کتاب مبین پا کتاب واضحا کی لدی تمام حیوانات دا رزق و دا سکونت و دا مستودع دا پا لوح محفوظ کی لکلی دا ارسا و هو اللذی اللہ غذات دی خلق السماوات والارضا چه پیدا کرے اسمانون او امزک دی او دا دی پا میانس کی چسی دی دا ټول فی ستتی ایام پشپک رو دی کی اللہ پاک دا ټول کائنات شپا گرزی کی پیدا کری دا اتوار دروزی نے شروع کرو جمعی دروزی پورے او دا ہفتے پرز باندے دا تخلیق کائنات نا اللہ پاک فارغو نداغیل نم کی خود سبت سین باتا سبت چوٹے توی چوٹے روز او یوم الاحد دا اتوار روز احد ایک توی دا ایک نمبر روزوا اسنین دوی مروزوا سلاسا دری مروز الاربعا سلور مروز پدی سلور روزی کزم کا جوڑا شوید او بیا الخمیس و الجمع دی که بیا اسمانونا دا طول جوڑ شوید نو اللہ فرمائی اس دا خو اللہ تعالی پا یوی ارادی دا کن سر پا یو مایکرو سیکنڈ که دا طول سیزونا پیدا کولی شو دون وقتی پی سلاغشتا منگتا دا چل خولو دا پارا تاسو چې کوم کار کوي نو د ډز نمخ کې ممرې چې څونه وخت یو کار د پاره مقرره ممکنې اقمره وخت په واخلې د څه ورپسې بي خزان لیونی کوي ما وکانا عرشو علی الماء وهو الذي لا غذات دی خلق السماوات والارض چې پیدا کړې اسمانونو هم ځکه دی فی سته ایام پشپګ ورځې کې وکانا عرشه او عرش د الله تعالی علی الماء په اوبو باندې وبو یو د وبو د پاسه د الله عرش او بیا دا نور کائنات دا جوړ کړ لیبلوکم د پاره دی چې او ازمای تاسو لره امتحانات واخلی تاسو خپل خدای در باندې ښکار کی لکه یو حدیث مبارک کړي چې خلقت الخلق لاعرف كنت كنزا مخفيا الله یې زه او پټه خزانه وم فخلقت الخلق لاعرف مخلوق می دیل پیدا که چه زان اخیم چه زمان شناخت و تعارف کشی مخلوق تا شناخت شن بیا پا دی که دا دو جنسا جنات و انسانان دا دا آزمایش دا پارا پیدا دی لیبلوکم دا پارا دی چه او آزمایی تاسو لرا ایوکم چه کم یو پتاسو دوالو جنسو که احسن عملا دیر خیستہ دے پہ اعتبار دا عمل سرا ورپا عمل کی حسن مطلوب دے
الله دا څه نه وای چې ايوکم اکثر عملا ګورم چې کم یو تاسو کې ډیر اعمال کینا ګورم چې تاسو کې کم یو خیستا اعمال کې نو اعمال بشک ک ډیر وی خو چې حسن پکینی انا پکار او بشک چې لګ دی وی خو چې حسن په عمل کی وی نو هغه عمل پکار راځي لکه موز کولی نو موز عام خلق دا نه حرکت موز د ماخستن دا 15 منټ کې 16 منټ کې 20 منټه پورې لکه دا دولس دیار لسونه واغلی تر شلو منټو پورې دی کې دا کوي او پروژه کې بیا بعضې بدبختان سره د هغې شلو رکاتو تراوونه یې په شل منټه کې کوي نو هغې کې حسن نی زیادت پکې حسن پکې نی الله پاک ته ناپسندیده دي هغې متعلق نبی کریم ته فرمایي چې تلک صلاة المنافق ينقر كنقر الديك دا خو د منافق سړی مون دي چې زر زر ټونګي وي زر زر ټونګي وي سر ولا پوره کوي ځکه هغه کې حسن ني دا مې ته بتورې نمونه یو عمل خو دا چې د دنیا څومره اعمال چي دي اخلاقيات سره تعلق لري د معاشرات سره تعلق لري د عبادت سره تعلق لري د لین دین سره تعلق لري حسن پکې مطلوب دي نو ليبلوکم ذا پارات الله او از مئی تاسو لرا ایوکم چکم یو پتا سو کې احسن عملا ډیر زیات خیسته دی په اعتبار د عمل سره ولا ان قلت او قسم دې کچریته وې د خلق او تا چې انکم یقینا چ تاسو به مبعوثونا دوباره را ژوندې کولې شه من بعد الموت رستو د مرګ نه ليقولن الذين كفروا نو خامخوي ا خلق چې کفر یې کړل ان هاذا نه دا خبره نه دی دا قرآن الا سحر مبین مگر دا خو جادو دی ښکارا اے دا دې څه خبره کی دوباره جم دی کېدل دوباره به بیا دی به وي دوباره به بیا چاپلار را جم دی شي ازې به را جم دی کی او بازی بازی پکی با ډیر متکبرینو چې ته به اډو کې ولید داسې به ورلته ورکړه دی کې وګنې سارا دی دا به غنې جم دی کی من یحیی العظام وهی رمیم داسې به وي دیڑو کو کیو سوک ساواچی نو اللہ دا غی جواب کړي یحییھا الذی اول مره انشأھا اول مره اغه ذات به ژوندۍ کوي چې کم پړمبی دل پیدا کړو دا اډو کې هونو کنه او دا اے دا منه په یو ساس کی کې چې پاغي کې چې کم نو بزرګونو جرسومی وی اغه کې دا یوینا دا ټوله باډی جوړ کړی دا نو دوباره نشي جوړول جوړو لشي الله پاک نو الله فرمای چې کته ورته دا سی وینو دی وی دا جادو دی ولا ان خرنا او قسم دې چې موږ رستو کو عنهم د دوینه العذاب عذاب لرا الى امه معدوده تر یو نیټه مقرره پوری دې تما کوم نیټه د عذاب د پاره مقرره کړی دا او بشک چې دا عذاب دې ته زر را نه ولم سمودی لته رستو کو د دې لپاره چې ګنې دی به سم شي نو لا یقولن بیا خامخا دی وی چې ما يحبسه سشي من کړي دی د نزول نه په مونږ باندې هغه عذاب لره دا به دې مزاق پتا ور مان دی چې کوم ایمان والا به وری دل الکه سزا خمرا نقلا هغه عذاب قران غي بعد بعد په کتاب اوس کو قیامت پم کلی چې تاسو یې قیامت به یو بیا برا جم دی کی دی څوک را جم دی شوی تاسو دا خبره منه دسه انداز کې وې ایمان والو ته خبرې الله تعالی راغي جواب کوي الا خبردار یوم پک مرز بانیاتی هم چرا بشی دیتا دغه عذاب ليس مصروفا نو نبي هغه بیا اړول شي عنهم د دوینه وحاق بهم او را نازل شي وې په دې باندې ما هغه عذاب کانو چی دی دوی اس بیهی پاغی پوری استحزئون چی ٹوک اور پوری کئی دادی چی پکم عذاب پوری اس پا دی دنیا کے دا مرگ نمخ کے مخ کے ٹوکے کئی دا عذاب دا دیبا پا دی باندی را نازل چی پسر بے جشی پتہ بے ہو لگی ولئن اذقنا الانسانا او قسم دے کچرے ور اسکو منگا الانسانا دے انسان تا من نادق بل طرفنا رحمتن مهربانه لرا سې
صحت ولا ورکم مال ولا ورکم فراغت ولا ورکم ثم نزعنا بیا واخلو منگا ها دغ انعام خپل لرا دغ رحمت خپل لرا منه د انسان نا کم انسان باندې چې د دنیاي مهرباني وکم بیا ته واخلم نو انه یقینا چې دا انسان بیا لا یئوس ډیر زیات مایوس شي کفور او ناشکر شي ولئن اذقناه او قسم دې کچر ور اوسه کومږه دې انسان ته نعما نعمتونو خپل لرا بعد ذراء ورستو داغ تکالیفونه مست هو چې رسیدلی وي دتا لا یقولن نو دی وی ذهب السیئات ختم شو غ تکلیفونه عنی زمانہ بس زمانہ او پجون کې خدا راضی کله سخته او کله نرمه بس ختم شو غ سخته او انه یقینا چې دی بیا لفرح قام قادر زیاد خوشاله شي فخور او فخرون کوي بیا په خلق باندې دا غ نعمتونو مړه تاسو رسیدای شو ګور مال ما سره دادا نسبت الله ته نه کوي ما سره دی ما دون او غټلا دا ډیگری مې کړو و دې باندې خدا مې لو شو راته نسبت الله ته پیسې کې نه کوي چې ګنې مال الله دارا کرما باندې الله دا او کرما باندې الله دا الا الذين ما سوا داغ خلقنا چې غي فخر نه کوي کم خلق کم چې صبرو صبر کړی وی د تکلیف په وخت باندې مصیبتونه په باندې راشي په هغه صبر وکي چې بیا وته راته راشي بیا د الله شکریا ادا کړي او خپل د مصیبت هغه وخت یادې لکه ډیر خلک راځي ډیر فقیرانی مور پلاری فقیرانی دی رور و الله پاک کوي د خپل باندې دی اړه مزدورې وکړي الله پاک یې رور وکړي خپل وخت ته یادې نو تکبر پکې نه راځي او چې هغه خپل شانتي سوک ویني نو خپه شي چې دغه ته بمام دی اړې کوله مزدوری باندې کوله پر دې نو کوم چاټکی باندې چلو الله رب ان دار رحم کو دار دیرا ک دیرا ک زره دی اهل نو زه الله شکریا ادا کی نو الا الذين ما سوا دا خلق را صبروا چې صبر به کو عاملوا او اعمال به کو الصلاه الصالحات نیک اعمال نو اولئک دغه خلق دي لهم د دې لپاره به مغفره بخنوي د دې ګناهونه به معاف شي د وجه د دې صبر او شکر د دوینا و اجر کبیر او یوه دې لپاره بدلی غټه لوی لوی بدلی لوی لوی محلات بوله په جنت کې دور کو فلعلک تارکم بعض ما یوحى الیک اوس نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا الله تعالی زور نه ور کوي ځکه هغه ډیر زیات خپه کېده چې څوک به په کفر او شرک باندې پزدو ادب او ته نصيحت کوه هغه وتی تختید نو ډیر به خپه کېده چې دې جنت ترا کاګ مو ته جهنم ته ځي ځان په زور غورځي الله تعالی وی فلعلک بس خای کی چې ته تارکن پر خودن کی شیبا عظما صحیح داغل ریوحا الیک چې وحی کولی شي تاتا تبر دی وحی دا ترویج او پرچار پریگ دی وضائق او تنگی دن کی بی بیهی پا دی بانے صدر کا سینستا چدا خلق پیول ایمان نرو این یقولو دا دی وجن چدا خلق دا سی وی چلو لا انزل علیه ولی نشی نازل ولی دا تکنزن کما خزانا ویس ساری چکم نیون دا سروز رکور خجور شکنا او جاء معهو یا ولین راضی دد سره ملکون فرشتہ جبرئیل امین دراجه مونږ دی وینو چې هغه وای چې دا الله نبی دی بس سره به ومن نو په دې خبرو باندې استاد لټنګی انت څه جلې د وحی پرچار به پرېګ دی یعنی دا سم مقوا انما یقینا چې انت ته نذیر يرون کی نو پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د وحی پرچار نه پرېګ دی خو هغه ته وای مونږ ته الله پاک اوري او یقینا چې مونږ تنګزړی یو ځل تړي ته وایي چې مونږ نه کوي لکه موسکا او موسخه شي نو هغه وې دا دا تا ما سره څه کوي تا ځان له قبر زما ځان له قبر نو بل ځل ته بیا مونږ نه وایي مونږ یې پرې چې خغر کړي نه بار بار به وته بیا بیا به وته لکه تا خیر خوای تا مصیبت نه خلاصوم مال حل کې بدل الله برکت واچي او ته بیا وایي زروخ شه سړی خپل کار کو ما بوله تن ختی ته ور پته بیا بیا دی چې
غر کیږي اوس غر کېدل د ما خوخنه دا بار بار وینا چاته دعوت چلول د الله د دین د باره دا غ استقامت فی الدین خمونګه چې یو ځل دوه یو زیات نه زیات بدري پی بیا یو ځل پتن در دیولې زبر د په قبر کې سملم نه زما په قبر کې سملم نو الله وی دا سم استاد زړه دې په دې تنگ نشي چې ته دې د وحی پر چار پریک دی د دې وجه نه چې دا خلک ګډي وډي خبرې تا ته کوي والله الله تعالی علی کل شیء قد علی کل شیء پر یوسی باندې وکیل کارساز دې نگران دې ام یقولون او کنه دوی دا سی وای افتراه چې د ځان نه جوړ کړی دې د قران لرا نو د قران کریم الله پاک حقانیت بیانې اے کله ځان نه جوړول دا سی آسان کار وي نو تاسو کې خوخه ماهران د دې جبشته کنه چې دې جوړول شي باوجود د دینا چې د کوم یونیورسيټي او کالج خو څخه پرایمری نه دا ویلې د سره ول خپل نوم په لیکلوم نه وردی پیجنیم نه چې دا زمانون دي دونه خو دې امید او دې باوجود د امیت نه داسې کلام ویل شي نو پتا زو کې هولیک کې پړې شتي غیر داسې جوړ کی کنه کني تاسو ټول را جمع چا جوړ کې یو لس صورتونه غو دې په شان جوړ کې الله فرمایي قل تو ورتوا فاتو بسراو له تاسو به عشر سور لس صورتون را مثله په شان ده دې مفتریاتن چې د ځان نه جوړ کړی شي وي ودعو او یوازې تاسو د مکی خلک نه غیر چاپیر تمام عرب وتا انو نه وکي چې راشه چې په شریک کې نو د قران د سورتونو په شان ته د یو لس سورتونو اختراع او جوړونه کوکو ودعو نو رو بلې من هر هغه چا لره استطاعتم چې د وسې تاسو چې څومره وسم کې غیر چاپیر اطرافونه ټول ماهرین د دې جبه راغونکه من دون الله ما سوا د الله نه الله نه پکې مدد نه غواړي او تاسو جوړکه نو که ځان نه جوړول اسانی په دې خبره کې تاسو رښتینی یا ان کنتم صادقین کې چرې تاسو رښتینی په دې خبره کې چې دا د ځان نه جوړ کړي تاسو هم جوړکه کړه نو فإن لم يستجيبوا بس کچری دی جواب نه یې درکړي لکم تاسو ته اے ایمان والو نو فعلموا پوښه انما انزل یقینا چا کتاب چې نازل اول شي بعلم الله په علم د الله پاک باندې چې داغه طرف نه دي و الله اله الا هو بل دا خبره چې نشته دی لایق د عبادت مگر هم هغه یو الله دی فهل انتم مسلمون بس آیا یې تاسو منونکي تابعدار دا دلیل منه یعنی دا ذهن تواچوه چې قرآن حق دی اوس چې دا کم خلق وتا د ځان نه جوړ کړي او باطل او شعر او سحر او دانش بتونه کوي دا دنیا دار خلق دی د دې په نظر کې مال اوچت شي دی خو ګوره مال دا وفا والا سیز نه دی چې ډیرم دا مال ستا شي او د سره پاتې شي نو زیات نه زیات تر مرګ پورې به سره قبر ته سره بیا نه کوزیږي نه څوک کوزیدو تر سره پرېږدي نو راشه ایمان ځان سره خپل کې او اعمال صالحه چې هغه سره قبر کې په کار راشي وي نو الله فرمایي من کان هغه څوک چې وی یرید الحیات الدنیا چې اراده لري د خوالی د ژوند د دنیا وزینتها او د رنگ ډنګ د دی زیب و زینت د دنیا نو نوفی الیهم مونږ پوره ورکو دوی ته اعمالهم بدلی د اعمالو د دی فیها په دی دنیا کې لکه دا کافران لګیا دي مختلف ان جی اوز په شکل کې خدمات کوي اسپیتالونه جوړوي پولونه جوړوي لارې جوړوي خلکو باندې خوراکي مواد تقسیموي او دی کافر الله دې دې بدل د پرېږدم نه په دنیا کې دنیا کې ولا بدل ورکوم اغی له الله ډیر ډیر ورکړه کوي او د سخا لین دې لپاره ایمان شرط نه دی سخی چې څوک می الله ولا ورکړه کوي که کافر یو کدی مؤمن وي چې څومره لګی دونه ورکړي او ځکه روزانه نبی اسلام فرمایي دو ملائک الله پاک مقرری په دې فضا کې اغی ناس تھی یو आवाज کوي اللهم اعط منفقا
خلفا اے اللہ چی سوکم خرج کئی تو ولد آغی نعم البدل ورکا دا کافر او دا مومن پا کی تمیز نیش دا ار سوک چی کافری که مومنی چی خرج کئی تی ولد ورکا تو چی دی دا آوازو کی نابل ملک ورپس آواز کی اللہم اعطی ممسکن تلفا اے اللہ چی دا کمی نلگی دا شتم تی غرک کا آخری آیا ملک دعا کئی خرج کون کی تا خرج کون کی کافر دے که مومن دے آبل ملک خیرے کئی نہ خرج کون کی تا خوندی کون کی تا کدا خوندی کون کی مسلمان دے که کافر دے نو پا خرج کولو کی او پا آغی باندے بدلے ملاوے دلو کی اللہ پاک ایمان نہ دے شرط کرے بلکہ دا ایمان والا و دا وجنا کافر تا کم ورکڑ کی گی لیکن سورت زخرف کہلتے اللہ فرمائی چې کتا سو باور پسې ایمان نوې پرېخې نو دې کافر ولر به ما د دې پونه د دې چتونه د دې دروازې د سرو سپینو جوړ کړي او تاسو به ته ټینګ نشه ایمان به ته پرېګ دی لکه خلک یې ایمان ته پرېګ دی الله فرمای وهم او وی بدوی دا خرج کون کې خلک فیها په دې دنیا کې لا یبخسون چې دې سره به کمی اون کړی شي دې به ډېر ډېر ورکړي اولئک الذین دا اغا خلق دی لیس لهم فی الاخرت دی چی نشتر دی دا پارا پا آخرت کے نو زکا والا دا آخرت اغی سم پا دنیا کی ورکوم زکا دی دا پارا پا آخرت کے نشتر الا النار مگر وور دی وحبط او زائبی ما صنعو فی آغا چی دی کری دی پا دی دنیا کے نو دی اغا تمام اعمال دا دنیا با پا آخرت کے زائش وباطل او عبس بی ما کانو یعملون اغا چی دی کم اعمال کلی دی پا دنیا کے ابید آخرت دا پارا پکار رانش افامن آیا بس اغا سوک کان علا بینتن چیوی اغا پا دلیل بانے من ربی ہے طرف دا رب دا دنا رب ورل دلیل ور کلی دی پا غی روان دے و چلی گی ویتلو ہو او دے لولی اغی دلیل لرا چی قرآن دے ویتلو ہو او لولی دیل را شاہدن یو گواہم من اللہ دا جانب دا اللہ پاکنا نو گواہ سوک دے اغا دا سابقہ امتونو ایمان رولن کی ومن قبلی ہی کتاب موسیٰ او دا دے نمخ کی ترشوی دے دا قرآن نمخ کی کتاب موسیٰ کتاب دا موسیٰ علیہ السلام چا اغا کتابم امامن پیش رو مقتداو ورحمتن او رحمتو نو چی پاغی بانے سوک عمل کئی او پرشتے پہ کئی نو آغا خلق قلائے کا آغا خلق چی دی یؤمنون بھی اگی ایمان روڑی پا دی قرآن باننے ہم لکہ داغی پا کتاب کی دا قرآن کریم حقانیت داغی بیان دے نو کہ پا خپل کتاب بانے سو فیصد عمل کون کی یہ نو ضرور بے ضرور با پا قرآن ایمان چی روڑی علا پا خپل کتاب عمل کون کی جوڑ شی ومن یکفر بهی او سوک چی انکار کئی دا قرآن من الاحزاب دا دا غی سابق گروپ نونا یہود و نسوارا نو فنار و موعدوه بس اور زید وعدے دا دا دے دے با جہنم تا دی نو فلا تکو فی مریتن بس مکی گت پشک کے من ہو دا دے قرآن نا یا دا دا غی زید وعدے نا چی دی با تا دی دا غی شک شبا مکوا انہو الحقو یقیناً چی دا قرآن حق کتاب دے میں رب بکا طرف دا رب ستانا ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن اکثر دا خلقنا ایمان نروڑی ومن اظلمو او سوک زیاد ظالم کی دیشی ممن دا غچانا افترا علی اللہ چی ترل یئی پا اللہ بانے کذبن دروغ لرا اللہ یوشینی نازل کردی او دیوی چی دا اللہ نازل کردی نداخو پا اللہ دروغ دی یا اللہ یوشی نازل کردی او دیوی دا اللہ نے نازل کردی لکا سنگ چی کافران نو دا خو پا اللہ باین دروغ دی اللہ باین سوک دروغی دا غنہ زیاد ظالم کی دیشی نا اولائے کدا خلق چی دی یو عرضونا دی بو رولان دی کولیشی علا رب مقبل ربتا ربتا مخامقی کنا ویقول الاشهادو اوائی با گواہان دا غی موقع پا غا موقع باندی گواہان سوک دی دا دی اقبل عمل نامی دی دوی سر لکن کی ملائک دی دی تا پیشکون کی دا اللہ حکم انبیاء کرام دی پا خپلا دا دوی دا سرمنی او لاسون او خپیو دا بے پی بانی گواہی کئی لکہ سنگ چی سورت فصلت کی اللہ فرمائی چی وقالو لجلودهم لما شہدتم علینا
دی ور خپل سرمونو ته وی چې تاسو ولې مونږ باندې گواہی وکړه دا په گواہی کوي او سوره یاسین کې الله فرمایي الیوم نختم علی افواههم مونږ بوله په خله مهر لګو وتکلمنا ایدیهم د دې خبره د دې لاسونو به مونږ سره خبرې کوي وتشهد ارجلهم او د دې خپې به گواہی کوي په دې باندې چې ما باندې کم دیته تلو بما کانو یک سیبون چې دې سکړی وي نو دا گواهه بطول قلم بن کلیشی دی پا خلاف نو یقول الاشهاد وای با گواهان هاولای الذین چدا آغا خلق دی کذبو علی ربهم جدی دروغ ویلیو پا خپل ربانی چدا اللہ دا حق و خبرو ندی انکار کو او دروغ چی سو کوئی داڑیل بی ظالمی علی لعنت اللہ خبردار لعنت دا اللہ پاک دے علی الظالمین پا ظالمانو باننے ظالمان لعنتیان دے الذین دا سوک دی الذین دا خلق دی یسدونان سبیل اللہ چی دی منکی گی دلار دا اللہ پاکنا یا منکی نور خلق لرا دلار دا اللہ پاکنا ویبغونها او طلب کی پا احکام دا اللہ پاک کے عوجن کو گوالی لرا حال دا چې دا الله احکام سیده په سیده دي و هم بالآخرت هم کافرون او دی دا آخرت نه انکار کوونکي دي اولئک دغه خلق چې دي لم یکونو معجزین فی الارض لم یکونو نبید وی معجزین عاجز کوونکي الله لرا د عذاب د ورکولنا فی الارض پزمکه کې الله چې ول صدا ورکوي پزمکه کې دی بدن خلاص نکړي شي نه به الله عاجز کړي شي وما كان لهم او نبي يزيد من دون الله ما سوى الله نا من اولياء اسوك دوستان چې بچ کی دي لره عذاب د الله نا يضاعف لهم العذاب دبلول بشي دچن کول بشي دي پر العذاب او عذاب ځکه څه خو خپل کفر او شرک او سه نور خلق کفر شرک تر اړولې د ایمان نه منې کړې دي یې بدزونه کړې دي دا غیر سزا به مخري ما كانوا يستطيعون السمع ما کانو نو دوی په دنیا کې یستطيعون چې دی با اوریدل چې دی طاقت لر السمع دا اوریدلو و ما کانو یبصرون او نو دوی چې دی لیدل کول نو لایک الذین دا خلق دی خسروا انفسهم چې دی توانیان کړی دی خپل ځانونه په عبادت د غیر الله سره و ظل عنهم او رکشو یبی د دوی نه ما کانو یفترون اغه چې دی کوم تړل کړی وی د ځان نه د الهو خپل خدایان به ترکش لا جرم یقینی خبره ده انهم فی الاخرتی یقینا چې وی به دی په اخرت کې هم الاخرون دی و تاوانیان وی دی ډیر وی تاوان ته ځان جوړ کو په دې دنیا کې او د دې بالعکس چې کوم اهل ایمان دی ان الذين بشکا کسان امنو چې ایمان یې وروړي او عملو او اعمال یې کړی دي صالحات نیک اعمال واخبتوا او دی مایل شوی دی الی ربین قل ربتا په خشوع و خضوع سره تواضع و عجزه سره نو اولئک دغه خلق چي دي اصحاب الجنت دی خاوندان د جنت بوي هم فیها قالدون وی بدی په دغه جنت کې همیشه اوسیدون کی مثل الفریقین مثال د دې دواړو ډلو یو خوا کافر بل خوا اهل ایمان د دې دواړو ډلو مثال داسې د کافر مثال داسې کل اعما لکړاند والاصم او کان دا یو ډله خدا څه ده چې اوملاند دي اوم کان دي او دا دوی مډله والبصير والسميع دا لیدون کی او اوریدون کی دي اهل ایمان حق ویني او غوګ مرتق دي بیا په عمل هم کوي او کافران دا حق د لیدلونا ځان لوندم کی کونم کی زان پینا غرض کی بس دی تباشو نو اللہ وی چی او طرف تدا سی کسان وی چی ام لانده دی ام کان دی بل طرف تدا سی کسان دی چی نظر ام لگی او اوری دل ام کئی دا دوار ڈلی برابر کی دیش نشی کئی دی حل یستوی آنی آیا برابر کی دیشی دا دوار ڈلی مثلا پا مثال کی دی خپل مینس کی او بل سر پا مثال کی برابر کی دیشی نشی کئی دی نو افلا تذکرون آیا وستاسو نصیحت نه قبل دومره نه پوهیږئ تاسو ولقد ارسلنا
او قسم دی چې لګلې مونږ او نوح نوح علیه السلام نه اله قوم یخ فل قوم تا او غفر قوم تا داسوی چې انی یقینا چې زه چې يم لكم تاسو لپاره نذیر يرون کې مبین خکارا وګوره خکارا بار تاسو الله نه فرمانونه يروما نو تاسو الله نه ويریږي او دا نه فرمانه پریک ده کني جهنم خشاک بشه نو زه تاسو يروم او دا حکم د ته د الله د طرف نه کوم الله تعبدو چې عبادت مکو الا الله مگر د یو الله انی یقینا چې زه اخاف زه یریږم علیکم ستاسو په حق کې عذاب د عذاب یوم الیم دا غیر وزه دردناک نه چې ډېر به پکې خلق ادړ دیږي د عذابونو د وجې نه نو هغه ورځ په حق کې در باندې یریږم که دلته سم نه شوی نو فقال الملأ اوه مشرانو د قوم من قومه د قوم ددنا ما نراکا مونږ نه غنو تالرا نه وینو تالرا الا بشرن مگر انسان مثلنا د مونږ پشانتی فقال الملأ الذين بس اوه مشرانو اغه خلقو کفرو چې کفر یې کړو من قومه د قوم ددنا چې ما نراکا مونږ نه غنو تالرا الا بشرن مگر انسان مثلنا د مونږ پشانتی دغه مونږ پشانتی انسان دی نو ته پکې لا پیغمبر چې مونږ دی امتیان شو یو شی وکړ و ما نراکا او مونږ نه وینو تعالی را اتبعک چې غنی تابعداري ستا کړی دا الا الذين مگر هغه خلقو کړی دا هم ارازلونا چې اغي کمزوری دي زمونږ نه ارازل چې کم خدمت والا خلق دي اغي تا ارزال دیه به وتوی د کلی کمزوری خلق لکه لواران ترکانان ننداپان نایان چکم کسبګر خلق نو په هر زمانه کې د هر پیغمبر سره داغه اتباع کمزور خلق زیاته کړی او ورستو زمانو کې اوس زمونږ په زمانه کې چکم خلق دیندار طبقه ده اکثریت کمزوری خلق او په کمزورو کې دیندار زیات دي دا خانان نوابان او دا غټایټ چکم دي دي سره د مسلمانانو مسلمانې ته نه دي جوړ او وقتن فوقتنی د دین اسلام په مختلفو موقعو کې ډیر په سختۍ سره ردونه کړی لکه سید احمد شهید رحمه الله تحریک په دې علاقه باندې چلیدل دي داغي حکومتو د دې علاقې خانان نوابان دغې خلاف را پورته جو خلک وته وکساو کړو هغه دغې عملګری شهیدان کړو د حضرت بازار کې شهیدان دي را څنګه بابا په موب کې بري غړې کې داسې دا په دې طرف باندې تلې پاغه منګل تانه باندې شاکوټ باندې دغه تلې مان سيري ته او وجه دا چې غیبا د خويندوی سي درونو ناغشته چې دا ورکو نینو ورکو نو دغه د تورو خانان او د دې اوتی خانان او دا د تورو چې کوم دینو زه په دې داغي مخالفتونه کړی یا کسانی شهیدان کړی دي نو دا یو روان تاریخ دی داسې کیږي چې په هر زمانه کې کمزور خلکو نه الله پاک د دین کار اغشته دي او چې کوم دنیاوی زور ور وی نو باغی کې د نش برابر دینداري او دی وجنه شاعر وی چې ما احسن الدین و الدنیا اذا اجتمعا سخه لګیږي چې وسړیم دیندار یم دنیا داری واقبح الكفر والافلاس بالرجل او سړ ډیر بد لګیږي چې وسړی کافرم شي او فقیرم شي هم خوار شي هم کافر شي اخرت انتباشي دنیا اند خسرت دنیا ول اخرت او چې مالدارم شي او دیندارم شي دا ډیر بهتر دی امه دنیا خو مې چې کم نه نو اخرت خو په مالدارو کې دا ایک فی ہزار امنی کمی نو اللہ فرمائی وما نراکا او نگنو مونگا تالرا نوینو مونگا تالرا اتبعکا چی گنی تابداریستا کلی دا الا اللذین مگر حاغ خلقو هم ارازلونا چی اغا کمزوری پا مونکی دی با دیر رأی سرسری نظر والدی دا تا سا چی کم ناس خلق دین دا ټول دا دی خوصا مضبوط رائے نشته نه پویږي داسې سرسری نظر والدي او دا کوم چې ډیر متکبر پښتانه
نو هغه وت چکم دین په خپل اصطلاح کې دا سر ډر مولې خلق دي یی کمزور خلقو ته ډېر سپک الفاظ استعمالي دا سر ډر مولې خلق دي نو کم چې دا مونږ تاسو سره وینو دا کمزور خلق دي ځکه مونږ تاسو سره خواله ناراض وما نرى لكم وما نرى او مونږ نه وینو لكم تاسو د پاره علينا په مونږ باندې من فضل صغوروالي تاسو دین نه غوړ شو دا څه نشي کېدی بل نظنكم بلکې مونږ ګومان کوو په تاسو باندې کاذبین د دروغجنو تاسو دروغ وایي چې تاسو د الله بندگان په مونږه دشمنان شو نوح علیه السلام جواب کوي قال او فرمای نوح علیه السلام یا قوم ای زما قوم ارئیتم خبر را کې ماتا ان كنت کچریم ز على بینه په دلیل باندې من ربی طرفه ده رب زمانه کما سره ده رب ده طرف نه مضبوط دلیل او داغه را ته وحی کړي او زه په حق يم بیا به مم تاسو نه منې و اتانی او را کړي وی ماتا زما رب رحمتا مهربانه لره من عنده د خپل طرف نه یعنی نبوت او فعمیت علیکم لوندوال راغلی وی په تاسو باندې تاسو نه هغه خبره پټی نو موږ سوکو په زور خو نشي مسلمانان کولی انلزمکموها آیا موږ در اون خلو په تاسو پورې دغه رحمت د الله د خو زمون کار نه دی وانتم حال دا دی چې تاسو به لها کارهونه غیله بد ګڼون کیه تاسو به نه خوخه موږ پورې په زور د الله رحمت ان خلو دا زمون کار نه دی نه کی دی شي رحمت الله الله هغه چا لور کوي چې هغه مطالبه کوي تی نه غواړي وته جاړي چې مال راکا الله ور کوي ويا قوم يا ذما قوم لا اسالكم زغونه غواړم تاسو نه عليه په دې تبلیغ باندې مالن کم مال لرا چې هغه پتا سو بوج دي ستن خاډن نه غواړم اړدن نه غواړم چې هغه پتا سو باندې بوج دي چې بیا به میاش پوره کیږي او چې کم نه دي تنخوا غواړي ان اجريا نه ده بدله زما الله على الله مگر په الله باندې ده وما انا او نه یم زه بتوارد المؤمنین بتوارد شړون کې الذين خلق لرا امنو چې ایمان يرولې تاسو ایمان نه راولې او چې دا کوم راولې دي نو دیم دغه نه وښړم نو زه خو دین نشم چړلې زکا انهم یقینا چې دوی با ملاقو ور مخامخ کیدون کې وی ربهم خپل رب تا نو چې دی سبا زما په خلاف رب ته شکایت وکي چې یا الله هغه نور خلکو پیسې ایمان نه راوړه مونږ پیروړې مونږ یې ځان نه شړلو نو بیا زه بس کوم ولکنی اراکم لیکن زه چې یم زه وینم تاسو لره قوما هغه قوم تجهلون چې تاسو جهل کوي بی وقوف یې تاسو ویا قوم زما قوم من ینصرونی څوک به امداد زما وکي من الله د عذاب د الله پاک نه د بدلی او انتقام د الله نه ان ترتو هم کچره ما شړلی وی دی لرا کدا خلق ز ځان نه لری کم او دی الله ته شکایت او کی یا دی اړو ام نه کی شکایت خو الله خو می نی کنا او ما سبا الله را گیر کی په صدا کوي می چتاول الله خلق ځان نه شړل تاسو هم اخلاص کی بیا نو دا سده نشم کولی افلا تذکرون آیا تاسو نصیحت نه قبل دمر نه پویږي او کته وای چی تم فقیر یې درخواست کوم فقیران دی نو ما کله ویلی چې ګنده مالدار مو زه نوابی دا خبره هو تاسو له کوله چې ما ویلی چې تم نوابی مو ما سره ملګری نوابانی زه خو هم فقیر مو ما سره ملګری فقیران ولا اقول او زه خو نو هم لکم تاسو ته چې ګنې عندي اشته ما سره خزائن الله خزانه ده الله تعالی ولا اعلم الغیبه نه دا هم چې ګنې زه پویګم په غیب باندې ما سره خو د غیب علم هم نشته ولا اقول اعوذ خدام نویم انی ملکون چې زه غنی فرشتې يم چې تاسو وایې چې ما انت الا بشر مستونه ته نه مگر دوم په شانتي انساني نو لې ما وایې چې تاسو په شان انسان نیم دا خدا کما ځان ته ملک ویلې وین تاسو به چې ته دوم په شان انسان ولا اقول اعوذ نویم للذین خلقوا تزدری چې سپک یې غنی اعینکم سترګې تاسو دا ستاسو په نظر کې چې کم کمزوري دي نو د دې متعلق خو زه داسې نشم ویلې چې ګنې لن یؤتیهم الله هرگز به ورنه کې دي ته الله تعالی خیرن خیر لرا کدا ما ویلې دا مې غلطه ویلې دی له الله خیر ورکړي الله اعلم
الله ډېر خپوي کې بما په اسواني فی انفسهم چې دی پزړون ودی کې دا خو زمما تابعدار دي کده دې دا تابعداري د زړه د اخلاص نه وي دی له الله ډېر څور کې او کنا دی کې کوم کس تابعداري له اخلاص نه نیو منافقت کې ما ته حال نه دی مالو ظاهر خو زمما تابعدار دي او کزه داسې وېما چې دی له الله څور نه کی د خیر نه نو انی یقینا چې زبا ایزان په دغه وخت کې من الظالمین خامخا د ظالمانو نه يم دا به مالو ظلم کړی قالو نو دیوی یا نوح نوح علیہ السلام غټ دلائل مضبوط ذکر کړل چې هغه باندې کړه نه خطر ده جواب قالو نو دیوی یا نوح اے نوح علیہ السلام قد جادلتنا یقینا چې تا جګړه وکړه مونږ سره فاکثرتا او تا ډیره زیاته کړه جدال نه جګړه مونږ سره یعنی جواب خود لمون نشو در کولی پدی که خو ملامت ایو استاد اعتراضات و جواب خو نشته مون سره خدا نمنلو په صورت کې توی چې عذاب بدر باندې راشي زل از دی عذاب تا عذاب دی راشي کوم باندې فاتنا تراولا مونږ تا بما هغه عذاب تعدونا چې دې مون سره وعده کې ان كنت من الصادقين کچری ته رښتینی په دې خپل وعده کې نوح علیه السلام ورته پاغی کم عجز کارک چې یا خان آغا خون زمان پلاس کنن چی اللہ کل غور یل برازی دا سی خونه چی تاسو ام بانی عذاب راور زیم جهان دا غیده را غیده ما زمان لاس کنن دی ام دا چی اللہ اس کنن دی او اختیار ان دا آغا پلاس کنن قالا نوح علیہ السلام فرمائی انما بیشک خبر دادا یأتیکم راولی و تاسا بیهی دا غی عذاب لرا اللہ اللہ تعالی انشاء کچر دا آغا خوخشی چی تاسو پا عذاب او که الله در باندې راوستلو غواړي بیا برته زه ویم ته اوس ځان خلاص کې وما انتم او نه به تاسو بمعجزینا عاجز کوونکی الله لرا د دې خبرې نه چې تاسو له دې غني سزا در نه کړی شي تاسو به الله کمزوري کې او د سزا نه به واړوې د خپل نه دا نشي کېدی ولا ينفعكم او فی الحال خو فایده نه درکې تاسو ته نصحی نصيحتون زما زه ترې نصيحتونه کوم خدا تاسو ته فائدہ نه ورکي ان اردتو کچره زه اراده وکم ان انصحا چې خیر خواشم زه لکم تاسو لپاره نو زما دا خیر خوای تاسو له فائدہ نه ورکي ان کان الله کچری وی الله تعالی یریدو چې هغه اراده لري ای یغویکم چې گمراه اوساتی تاسو لرا که الله د ته ایمان نه نصیب کوي نو زه خود له پزور نشم درکول الله د ته هدایت نه کوي نو زه نشم درکول هو ربکم هغه رب دې تاسو و الیه ترجعون او ما غو طرف ته تاسو ورګرځولې شي ام یقولون او کنه دې داسې وي چې افتراه د جوړ کړې دې قران لره د خپل ځان نه قل نو تور ته وایا ان افتریته کجر ما جوړ کړې دې قران لره فعلی اجرامی بس فما باندی سزا دیدا و انا بری ام مما تجرمون او زه بیزار یم دا غنا چې کم تاسو جرمونه کوي تاسو جرم زه بیا ذمہ وار نیمه تلاوت